موبایل ما بار کوم په لړ کې ظالمانو ولې کو دا کوم کافی مزه نه کوپی پینې شو خو ګوره نو مته کې نه ولنه کچري کې کته چې په ګوډه کې دا نور ولې نه دی راغلی د شي کې درنو کوم څه تا مو کاوه بس ماړه یا سمجه ماړه کې خو ګورې مې دا ماړه ولدا او ځات استه موږ راغلی دې کچره نو لږ تاسو په کې لکی کې مطلب څه شپه باندې راغلی نو ما سره څه سره دې ما اورې تیزی ته ولا غته نه وای خیر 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 ماړه پرې دا او ځات مې غل مادرې تم سوال اوس کاوه بس پرې کې کنه ډېر وخت راغلی نه چې څه یو غم کنه قضا بس پرې دا کنه بیبه عمره انیا کوستل موبایل غه موبایل نشو نه غړم بګی نه ما دا شو څه غم غره ها پرې دا انیا کوستو غما ورته دې زموږ له تر کوم شي نه شو ما دا ور سات نه دي خبرم بګی دا لري خبرم بګی ما بچا بچا دمو هدی کی خدا باندې گزار کی سم سیر سو غشو دومره خسته دا غری سین ته دا ور نه کوستو هدی بګل اورې ته مون دې مون خپل مون را بل مون دا دې زه ته چل خې دا څه باندې دا چې کیو نه گئی کنه یار مو پښه وای مو شي کې ناسی شابه ته هم نه غشته کار کنه هم نه غشته کار کنه سر سر خبر سر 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 اس بلانه ویار یو کس په ویډیو خصفو کی ټوله تبه واری کنه اصلم دا تاریخ ته قرآن ما سمنه یو کس ته خصفو کی بل تا ټوله تبه واری سره له خره څنګه را خصفو کته دا پر غر پکې راواله ترې شي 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 یو ما ته نه او دې ته وشاته ورمنه دا څه کوي ورمنه دا هدا یا خو محمد ته دې او موږ ته یو کوشش دا اوس کې دا لا خپل دې شو ان څه ودا نراکړې ته ودا سو کوشش وکړو کوم دا نه کوس کې لګي اي پکې غډي کې بنگړه چولې دا دا بنگړه شه نه ورو دا دا یو دوه اګن شه وروته کا دا څه چولو شروع والله چې به درولې وخت دې وخت دې له بیا رااله مړه يلا خير شي نشيت لي بقى دا اول جواب دي وركي خير زين انا مخي مخي خير زين زين اه دا وجهك دا يا ران مروان دي يا ران مروان دي يا ران دي كويس ران دي دا انت يا مذكر كي بين موينس كي قرات منو دا دا انت دا برك مالو تشور بس اجي والا يا نويدا اجي تشور انت والا كان لا با مو غاسا كي موبايل بدنا فريوجيو كير بينو دا ما ديكي مرا كو تا ديكي نرا كو بين لا والا صروف هذا ما كل لو باسي تشورو باسي نور مي كسري اجي يو نتا دا مورا انا دي كوسو